आगा खलक दे चे जुबां पे दीन का है गुल और सर में कुफ्र का सौदा। छुपाए जा रहे हैं आजकल बुत आस्तीनों। कहां इस्लाम तेरी उठ गई वतन से गैरत, कहां इस्लाम तेरी उठ गई वतन से गैरत। बिठाया कुफ्र को लाकर नबी के हम नशीनों। मुंच सुम्र इस्लाम उशर मोलो और चुमरम रसवाकड़ो प खुदा कसम दुम्र पेरंगियानु नो शर्मोलो। द हिंदू और द सिख प जमाना के और द पेरंगी प जमाना के तासु पदे मल्क के इस्लाम कतले उच संगो और च सवक्त इस्लाम तासु तपलास के रागे उस वर्त गोरी चे इस्लाम संग नुमुंग इस्लाम शर्मी मुंके इस्लाम निश्च। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई च दाखिर जमाने इस्लाम बद खल्क पदी जबवी और द मराय न बेखत नहीं। नन उम्मा का वक्त है पर जबदार सड़ी इस्लाम दे द मराय नखत नहीं। यूनिवर्सिटी की में तकरीर कोलो या वालक रापासे द माते हुई चीजी द इस्लाम सहला गुंद मानाओ का सहला गुंद मोरतल आसान माना दे इस्लाम दादा। चिमे मिला खुदा पता बांधी पैदा कड़ा, चिमे मिला खुदा पता बांधी पैदा कड़ा। तरकमा पहागा और अस्पला रजा कड़ा। दया साना माना चिमी मिला खुदा पता बांध पैदा करा। तरकमा पहागा और अस्पला रजा करा। उस दस्ता रजा वफाकड़ी का जफाकड़ी मा दस्ता जफा कबूल वफाकड़ा। दया साना माना और दा शाह अमलन सहाबा पेश करे जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अमलन सरदार कौनैन मरज मौत की बीमार मुंज लेट चलेट शो हजरत बिलाल तौले शुचे कोर के सवाल जवाब का मांजा वक्त तीरी। बिलाल वर गए हो दरवाजा के उधरे दो। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। पदेयाम बयान वो दो अल्लाह अजीजान मुंग पया की जगड़ा दा चियावेल पकार दी के नदी पकार खबर दया न दा खबर दे दा चित्ता कड़ी माद पारत से दी यो अजीब दर तो दलते हो जियारत थे जियारतुनुला जोम जम तासोम कब्रुनु ततल डेर खकार दे सवाब दे। अलता चरसियान डीर नुज चिलार शमल तम बांगो माजीगर नागी गजल वही नु चिप्स चुप रहे बांगे बेड़ा होरे बांग चिप्स मंजिल राश मां पसिमुंजु की मां डेर मोतकिद उदा दियो लासुनम सबकी योरजी माना तपोस कुछ जी दा चर्स खशे मां और तेली चिपका लेवे कि तुसी कहंदे हो कि फकीरी बूटा तुसी कहंदे
उस दा दी हो कमकल का ना अमरगरो तो देखिया ने समझ गया साड़ी हकीकती और कुर्बान जावा तेरी जज से नोर जमा राटोप को ला सुना मा सुने जमा सब करो समझ गए गोरजमा खबर कि सोचो तुसी कहते हो कि फकीरी बूटा मैं नहीं कहना असने च मां गर्क कही छे मल तुसी कहते हो कि फकीरी बूटे और मेरा के सौरजी चितेरिश्वे राबल माजिगर मुंज बहुशो मावर तवी चीजें यो खबर के बंद यो मसला दा मातवी जी मसले तत्वानू आंदे असी तक गुनाहगार पलीत मुर्दार लोग मसले मानना ओ मसला तुआड़े नाल ताल्लुक रख रहे उदउ इला सबील रब्बिका बिल हिकमा वल मौइज़तिल हसना वजादिलहुम बिल्लती हिया अहसन जमन सकार दे ची चा सरा जगड़े बके चा सरा फसाद हमेशा उलमाए देवबंद वाहिद डलादा टोल उमर पे डज शिवी दी और दी पचा डज न दे उलमाए देवबंद कारवान दे टोल उमर स्पोर पर से गफली दी और कारवान चाहते से नहीं दी अजीजान मावर तवे चागा मसला ताफ सर ताल्लुक लगे वे मालियो माशुकदा और दागे दो आशिकान दी माशुक अवध और आशिकान द्वदी यो आशिक दा से दे उस अजीजान कता सुख्याल मुहर्रम के हुकूमतम यरीगी कि शिया सुनी फसाद उनिश अलग शिया सुनी फसाद दे वली उश वली जदी वली फसाद उकम जकच दा शिया सोक मनी जमा दे पे खुदा कसमी चीजें दे शिया व नजियात मनम नजबा दागा फसाद बवाली की जद शिया हर मशर मनम हो आगा मशर न मनम चे नूर तवई ची सीना वहदी की जन्नत ते खपल अजान ले आओ सपेड़म न वर्के दाए न मन इमाम हुसैन मनम चे तुरे पलास के वा औ जंग कोलो द यजीद फौज सा अली अकबर मनम शाह कासम मनम चिदड़ुम्बश पे नावे प्रेखवा औजान कुर्बान कर अगर न मनम च सोक जान लयो सपेड़ न वर की द नोरो बेड़ा पो वालो तबाह नो फसाद बवाली की फसाद न कहू भाई दुमरा हो बकऊ कर दामरी के न सड़े राशि जमुंग मल्क के जमुंग द मल्क बादशाह नु सरा तबादला ख्याल कई और दिलचस्पी के माहौल में बातचीत हुई न मेरी और आपके दरमियान में भी एक दिन दिलचस्पी के माहौल में बातचीत होनी चाहिए हम आ जाएंगे आपके इमाम बाड़े में आप तशरीफ लाएं कभी बैठ जाएंगे क्या हो भाई हुसैन की शैदाई हम भी हैं और आप भी वो तेजी ढूंढ लेंगे कि हुसैन किस चीज पे खुश होता है वो हम भी इख्तियार कर लें फिर झगड़ा किस बात का खबर तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमुन दीन और ईमान मोहम्मद पे दिल हम फिदा कर चुके मोहम्मद पे दिल हम फिदा कर चुके अब्दुर्रहमान जामी वही बुआ दर जहां
हर कसेरा ख्याल बुवदर जहां, हर कसेरा ख्याल मरा हस्त दर दिल ख्याल मोहम्मद मरा हस्त दर दिल। और चाड़ की यो ख्याल वी वो अल्लाह जमाने की का ख्याल दे न सिर्फ और सिर्फ द जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह। अजीजान जमुंग दा ईमान कयो करोड़ काल सड़े लगे अल्लाह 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 वही और मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं वेले न द जन्नत बुई पे हराम दा जमुंग ईमान नराजी ता मानत शिकायत ते मा सर राशा जमा ता न दे जबदर शमल तबकीन उस तबादले ख्याल खबू को चदा कौम वली मुंगा और तासु दलासा द खुदाए पर कहर अख्तरे। अब या इलाही ये तेरे साथ दिल बंदे किधर जाएं कि सुल्तानी भी आयारी है और दरवेशी भी आई वली दावाम द खुदाए पर अजीम कहर गिरफ्तार दी हैरान दी चिल्लारशम नुकम फालारशम यो यो सवई बलबल सवई यो यो सवई बलबल सवई असली दीन चे दे गाजीजानो बिल्कुल खत्म शो गैरी दीन न मुंग दीन जोड़ करे तासो है चियो मुंज ची चोक पर कस्त कजा की यो मुंज दे इमाम शाफिई रहमतुल्लाह अलैह मजहब दे चे फकत कफरा आ काफिर को यौम दे इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह मजहब दे चे काफिर न दे खु युफ्जी इलल कुफ्र कुफ्र तनिजदेश हो यौम तासुरा गोरे बगैर दिन की मुंगदा से मसरूफ यू चे मुंजुना दर मुंजुना राना कजाश कुरान वेली दी अकीमुस सलाता वला तकूनु मिनल मुशरिकीन मुंस कवे और द मुशरिकानु नमकी खौरज बन गो रही उस दरबान बला बला नाजिल द रेफरेंडम नन माता खल्क वे खलक दर ता पता मदी चे दे बचोई सबचोय अलकस माच कारस्ता कते खुशहाली आई वाला वोट वर्क कते खपे नहीं वर्क बल सस्ता पके जबरदस्त है का खुशहाली आई वर्जई तासु बहु गोरे दा मेंबरान कारपोरेशन जिंदाबाद द चगी वाली वक्ती चे दात से चलो पोई न शुम पे हाँ पोई न शुम तासुम पता न लगी जिंदाबाद की अच्छा मुर्दाबाद और जिंदाबाद पता न लगी माजिदान उबो गोरे डाले डाले बखलक राजी और दा खोरो मातो गोरी फैसला शिवेदा चे कड़े दे खदेम जोई में उशो कदड़ दे बदेम जोई ज़ैब कम ख्वा फबाउ बेगज़ब अला गज़ब वलिल काफिरीन अज़ाब मुहीन। पता सुध बनी इसराइल चल शे और दरबान योने में बला नाजिल आगा जख्म सटाई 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 दे बिजो पशान आला जोड़ नहीं चे बड़ा बला राश आला जोड़ नहीं चे बड़ा बला राश तासुबा खपल जख्मुन पखपल सटाई मुंसकार दे रेफरेंडम सा पदे कायनात हुकूमत हकीकी सिर्फ द खुदाए द जात थे कदा बल चाले अमालुकुम उम्मालुकुम स्तासु अमलुना स्तासु आमिलान। सरदार कौनैन फरमाई कमा तकूनूना युअम्मरु अलैकुम संग चियई दासे बदर बांधे अमीरान रहे न द फतवो चप देखो गोरे माँ तो गोरे मुलाना तपोस के चे वोट संग चलो कम
کومه ګناه ده چې تا د مولا نه تپوس کړی چې اوس دې کې د ځان نه د مولا دو پیازه زوی جوړ کړو او راځې د مولا نه به فتوې تپوس زنا کې مولا نه دې تپوس کړی چې دا ګناه ده که نه ده شراب څکي مولا نه دې تپوس کړی سړی وجني مولا نه دې تپوس کړی غلا کې مولا نه دې تپوس کړی رشوت خوري مولا نه دې تپوس کړی چې اوس راغی جیجي ووټ ورکم که نه موږ څه خبر یو کتا د ټولو ګناہونو تپوس ما نه کړی خو واقعي ته ډېر پاک مسلمان یې اوس د دې مسلې م تپوس ما نه وکړه بھائی خپل کار کوه د اړه نه تپوس کوه ځان نه تپوس کوه دا خو ډېر لوی عظیم پولنګ بی ستاسو ایمانونه دا د بیډي ممبرانو کې نه دي معلوم شي تاسو هغه کوڅه ډب قوم نه هغه شرمیدلی نه در په در خاورې په سر د دې منبرانو دپاره نه ګرځېدی چې د لوی مسلې ما نه تپوس کې خپل نه تپوس وکړي ما ته م غږ وکړو دا دندان م وایم چې دا خولې م په بله واړه ماله ملا صاحب څنګه چل کړه څه خبره ځان نه تپوس کوئ ستاسو پوند زپې او بہر رنگے کے خواہی جام میں پوش بہر رنگے کے خواہی جام میں پوش من انداز قدت را میں شناسم وہ یار سنگ جامی چی آغندی و آغندا پا خدای قسم زستاد پند چال پی جنما ما د پیښور او د صوبه سرحد کل کو خدای راستی ز ستاسو پوند پیژنما پوند ستاسو ایمان او اسلام اله معلومیږي چې د مولا او د خان او د نواب مقابله راشي تاسو ایمان په هغه ورځ ما کتلو چې مفتی عبدالقیوم پلار په نیکه په غور نیکه ستاسو د پیښور خدمت کړو او په الیکشن کې ولاړو او تاسو مونه سونه او سوټي پکړ د په مقابله کې کامیاب کړو په دې مولیانو تاسو ځان بخای په دې مولیانو یا دا مولا به تا ته دعا کوي چې خدای دې توبه کوي قسم په خدای کې درته کوي چې په دې خیالم نشي تاسو دا مو وایئ تاسو د خار خلق دا وایي چې بجلیگر ملا جڑے نا اے شہریاں پیچھے چیس کے مار دے میں آپ شہری ہوں خدا دی قسم میں شہری ہوں شہر کسی دے پیو دے جائگیر تا نہیں گا شہری ہر ایک اس آدمی نو شہری کہن دیں جڑا آدمی شہری چرندہ ہوئے میں شہری ہوں ذلو خارین ز پختن نیم پختن نیم ز خارین اوس هم یقین راغی زه خاره که څه بد درته وایم اول به ځان لویم خاریانو خبره نه ده او نه د پیښورو خبره ده خبره د دین او د ایمان ده چې تا مولا سره کړي څه دي تاسو خپل ایمان په هغه ورځ نه ګورئ چې په دې قاسم علي خان جومات کې د اختر فیصله وشي او په هغه ورځ تاسو روژه یې که نہیں کیوں بھائی روزہ نہیں پڑھنے وہ حکومت نے اعلان نہیں کی تھا تو ایک طرف تو حکومت دا دشمن ہے تو ان حکومت نے اعلان نہیں کیا تو ساڑھے منہ تو عید نہیں کرنے تھے نہ روزہ پکڑنا حکومت دی عید نہیں نو توز دو حکومت دا الیکشن پا خبر کہ مانا فتوہ والے ہوا ہے کہ زمان پا فتوہ دی دل تا عمل کرے خدا فتوہ مانا تپوس کوا او که دلته فتوه کې دې ما ته کنځلې کړي ما ته دې بد رد ویلي ما ته دې پینچوت تے حرامی تے رزیل کیے ہوئی وقت میرے سی کے فتوے پوچھنے سوچ لاؤ فکر ہو گئی لنڈے ہوندے وقت دا بتیر شی انجام باندے نظر کوئے زمونگا خیرت تباد حضرت لاہوری رحمت اللہ علیہ ما تے تپوس کرے ہو
मस्जिदा तासु पर रिसाला के रागली दी चो लाहौरियो मैं तुम्हारी कब्रें आग की तंदूरें देखता हूं। नुदा शेर पस्तरगु मौलाना शमसुल हक अफगानी से तखोदले लाहौरी से मात हुई। वो अगर आपको शौक हो तो आप लाहौर आ जाएं और वह मकबरे में जाके आपको बता दूंगा। पदेमख अल्लाह सवालो विद्या दिरे तो गोरा हाल यो खबर दौर तनूर तुम्हारी खबरें पहले मैं आग की तंदूरें देखता। यो बुजुर्ग दे 161 साल दागे उम्र दे वो समझो अंदे रोजे नमक के वरगम दल तरागले उससे क्वार्टर में तमा और तेल मालमातम यो खबर के मड़े हो खाया वे सभी के मैं ऐसे चिवे गोरम माते वे राजा दे 12 दिरो तजो दामड़े दर तखेम खुयो टके दर तकोम वे दल दा से मड़े निश्ता चिवे गोरे और दे खुशहाल दा टोल वेल पर कब्रुनो के नास्ती और वक्त प्रीकी कभी लगा न टोल मर बर उठाए खंदर ने दुमरा हुआ एकदम च कोठे ना में बार मंडी मलजे न गोर जमाजीदान जमुन कब्रुना बदौर तनूरी हदीस के रागली मुखबिर सादिक जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाई कब्र याद जन्नत द बागचो न बागचशी और याद जहन्नम द कंद न यो कंद जमाजीदान सो चुका है फिक्र रुकई पैगंबर च दुनिया तरा गए पदी म्याश के राय उड़त कुरान करीम गुंदे अजीम कलाम चितलो प्रेख वस कुरान करीम गुंदे अजीम कलाम बीमार दी बिलाल वरग़ सलातो वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह द मांजा वक्त सहाबा इंतजार कई लग्या दे सरदार कौनैन फरमायल मुरू अबा बकर फलयुसल्लि बिन्नास अबू बकर तो चागा मख की मुंजवर की जमा तबियत डेर द्रुंदे मुंस्तरावते नशमा बिलाल च दावा और दे च जमा महबूब बनन जुमात त नाराजी नो बेहोश अप खुसा के प्रेवत चरा पासे दनो अल्लाह ते हुई चे परवरदिगारा काश च न पहाबश कौम की पैदा शवे और न लोई शवे और न द मोहम्मद रसूलुल्लाह द बीमार आवाज पमा शवे जुमा तरागे साहबो तो वही काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुरू अबा बकर फलयुसल्लि बिन्नास अबू बकर पजड़ाश चहाशा वकल्ला दाचर तकी देशी चनन बद महबूब प मुसलज मख की मुंवर कौमा अल्लाह सहाबा और उनी उचे सिद्दीकाम वक्त कजा कीगी मुंजवर का पजोरे प जड़ा जड़ा मख के कट सरदार कौनैन तबियत के लिए खिफत पैदाइश हजरत अली और अब्बास ते आवाज कर चराशी जमा तबियत लग खशो असे न चिचर तद जमी मुंद्राना कजा नशी द जमी मुंद्राना कजा मुंगा वल मुझको कहू ना चे कहू है बिया जमा खो सवाल न पैदा की और पपे खबर की चे लग वारी और मालदार या खुद जुमात ततला खपल बेइज्जती गणी उस खान बहुम जुमात तजियो पर गरीबों की बोला ना मालदार खलक चिदी का ना दुई मुंग त लल्लू पंजू हुई लल्लू पंजू जुमात तनज़म में क्या लल्लू पंजू इच खलोते रहने दफा कर मुंग अल्लाह सपत लगी दे ललू पंजू मकाम सड़ीरू चती खुदा ऐसा और त खुदा पर अदी टोकराए के गर्ज अहो महबूब वो आशिकान डेर प्रात रमजान दीप दर्द सनम
عاشقان ډېر پراته رمضان دی په درد صنم خدای په خبر دی چې د یار مینه بچا سره وي تا اوس څه پته لګي چې خدای ته څوک عزیز دی نو موږ ته للو پنجي نو هغه مالدار خلک جومات ته تله خو سوال نه پیدا کوي مونځ کوي نه چې کوي وایي کور کې کو سردار کونین د حضرت عباس او د علي په اوږو لاس ایښی دی بی بی عائشہ فرمائی چې ما رستونه ورپسې کتل سردار کونین خپې په ځان پسې راښکې او جومات ته روانو جومات ته لاړو منځو شو بیا کور ته راغی صحابه ټول ورپسې رال چې یا رسول الله په دې پوه که چې تا نه رستو به زمونږ څه حال وي حضور ورته دغه وخت کې وی ترکت فیکم امرین کتاب الله و سنتی اے صحابو دو سیزونه مې درته پریښي دي یو د خدای کلام بل زما حدیث که تاسو د خدای په قرآن عمل کولو او زما په حدیث لن تزلو چیرې به تاسو نه ګمراه کېږئ او که تاسو د خدای قرآن او زما حدیث پرېښوه نو خدای به تاسو پرېږدي د یو ورځې نه به بلې له ذلیلې یئ د بلې نه به بلې له ذلیلې یئ او د بلې نه به بلې لا خدای مونږ پرېښي نه نن په دنیا کې ذلیل قوم د مسلمان نه والله که بل چرته وګورئ د اسرائیلو کل تعداد 30 لاکھ لے کل اسرائیل 30 لاکھ شل کال اوشو چستا قبل اول دا د اسرائیلو په قبضه کې بدل نشي اغستی سیکان پورو کې مال گندا په دربار داغي جماعت ته فوج کشي په انډیا حکومت وکړه خطا زمونږ د جماعت بی عزتی وکړه نو په یو میاشت کې بدل واغستو کنه په یو میاشت تا په شل کاله کې د بیت المقدس بدل وانغست او چې بیت المقدس چا سره اغي پاکستان ترازی په ټپوسانو پسې ګرځي باخه او بازان اخلي خدای پکې د دوی نیستی غوسه کړه چرته ټپوس والا ګوره لکپتی شو دوی برازي په مارغانو پسې بګرځي د قبله اول غم ور سره نشته بیا دې ته وګوره چې 30 لاکھ اسرائیل د دې شاته د چا قوت ته چې ټول مسلمانان په مخ کړي دي دا امریکا چې نن ورته مونږ ماما وایي عزیزانو روس په خپل ځای کې یو عظیم پلیت ملک نن پاکستان کې هم دا فیشن جوړ شو چې زه سوشلیسټ فیشنیان خو ډېر دي یار اسی ته سوشلیست آدمی اسی کمیونسٹ تو کمیونسٹ تے سوشلسٹ ہوئے اور روسی نظام دا حامی ہوئے اور خدا نہ کرے او دن کہ اس ملک تے روسی نظام آوے تو کھوتا ہو سے تے تیری رن کھوتی ہو سی روس وچ رننا کھوتیاں تے مرد کھوتے رن بھی اپنا پار چک کے تے روٹی کھان دیئے تے مرد بھی اپنا پار چک کے تے روٹی کھان دیئے تو کھوتے ستا خزا بخرائی اور تبا خاری دغه حال د چین دی څومره کمیونست ملکونه چې دي د هغې سړي خره دي او ښځې خرې دي ستا ښځه والله که په کوچي بازار کې بیا دغه درزي له ناپونه ورکي یو پتلونګی به اغوستی پیټي به وړي بارونه
दलता शॉपिंगुना बबिया वल्लाह कहो के जमाजिजालो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह वर्तवाई ए सहाबो दो सीजुना में दर तफरीखी दी यो द खुदाए कलाम बल जमा सुन्नत कदाम निवली तासु बच्चरे न गुमराह की कदा तासु प्रेख हुआ खुदाए बता सुप्री दरवाजा उठके दा सहाबा लाड़ बार सोख दे बीबी फातिमा वही है बाबा जान यो डेर है बतनाक सड़े बाहर वालाड़ दे वर्ते भी बचिया दा है बतनाक न दे दाग सड़े दे चिताब भी प्ला रखियो मेहंदी बुदी कुंडी की बीबी फातिमा वो बाबा जाना वल्लाह कदन नजरात लो इजाजत वर्कमा सरदार कौनैन वर तो फरमाइल ची बचिया दा चूक दे ची जमा दरवाजे तराशी ची चारा ले गले दे अगता आया इजाजत शो इज़राइल अलैहिस्सलाम दन लरा गए सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह मलेको शान दाओ मलेको से शान दे द पैगंबर पर मख इमाम गजाली लिखली दी ची औरज द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोजे मुबारक त सलाम वेलुला औ या जरा मलेकी रजी औरज औ चिन्नन कम मलेकी राशि नु तर क़यामत अब बिया द दुई नंबर न रज ताकत से शान दे ताकत कम मकाम दे सुख कॉलेज ताकत मकाम सुख बयान यार का पाकिस्तान की कसम पर खुदा दे च जमुंग इंजीनियरान पर नाप तोल न पुई इंजीनियरान द वर्षक डैम गोरा पेरंगियान जोड़ करे द तोरबेले डैम गोरा पेरंगियान जोड़ करे तांदा डैम गोरा पेरंगियान जोड़ करे जमुंग इंजीनियरान गोया दफ्तर के नास्ती और दोस्तान रागली बिस्कटी खुरी और चे दफ्तर नौजगार शी ब्या दुण दुणाए पर मखकड़ी आगा गर्जई रा गर्जई पर सरकू न बांध दा पर से पुई इंजीनियरान पर नाप तोल न पुई नुमावता नाप तोल द कम जैन अजदको चे द सरदार कौनैन शान पे नाप कुछ दा शान सुमरत कॉलेज किसकी मजाले दम्बरे सिफत रसूल की करे जिस पर खुदा ने खुद कहा सल्ले अला मोहम्मद कम जात बांधी चे अल्लाह रहमत ली गुन के भी इंसान सोख दे दाग कद्र मंजलत मालूम हो दुमरा बवे चे द कायनात द पासा और द खुदा न लान दे दगा मकाम दे जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह उस सुमरो दाखो अल्लाह का जिब्रील तम पता हुआ जिब्रील तदा पता महराज के जिब्रील अमीन सदरतुल मुंतहा के चिपाती के दा पैगंबर और तेराजा कना अतउल्लाह शाह बुखारी से अब्द खुदा पाक अगवेल जिब्रील काश चद जिब्रील पजे जवे प सदरतुल मुंतहा जिब्रील वे अजीबा कारो वली वे च नजम दर सरा मख के जदे ज़ेना चरी मख के तलेने सरदार कौनैन सरा बजे वजरी बदिस वजी वे काश चजे वल्लाह च वर सरा तले तासु ख्याल रखे अर्ज में दाऊ च दा शान खो जिब्रील तम पता नवा दुमरा बे हुई योरज वर्ता मखा मख के नास तो वर्ता गुरी वर्ता वो याफा कहा गर्दीदा अम आफा कहा गर्दीदा अम मोहरे बुताल वर्जीदा अम बिस्यार खूबाल दीदा अम लेकिन तू चीजें दीगरी आफा कहा गर्दीदा अम मोहरे बुताल वर्जीदा अम
बिस्यार खूबाल दीदाम, लेकिन तू चीजें दीगरी। वो या रसूल अल्लाह द दुनिया महबूबान में उलिद, वो पखुदा कसम चित्त पकिला चबल शय इंसान सोग दे। वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा, अल्लाह मालूसी लिखली दी। वमिनन नासे मन फस्सर बिवजहि नबी, वमिनल लैली बिशअरि नबी। वद्दुहा वल्लैल इज़ा सजा, वद्दुहा ए हबीबा जमादिस्ता पदे खैस्ता मखबान दी कसम हुई। खुदाए चे पकम मख कसम हुई अबला संगम वल्लैल इज़ा सजा, और जमादिस्ता पदे तोर जुल्फ बान दी कसम हुई। स्ताप मख में दी कसम हुई और स्ताप जुल्फ में दी कसम हुई। नुवल सौफ युतीका रब्बुका फतरदा, जरदई चे अगा शे बदल दरकम चित्तब पे राजी केगी। सरदार कौनैन फरमाए अगा शे से शे दे, आप क़यामत की और खुसूसी इख्तियार दे। चे हबीबा स्ताप उम्मत के तपे लास गदाओ ज़बे बखमा, तो पिलास गदा और ज़बे उस लाश बपचाग दी। राशि अगद चर्चियानो खबर था ये रकम न दा राशि मैं यो मसला दा विजी मसले होता सर माल तासर ताल्लुक यो माशुकदा दो आशिकान, यो माशुकदा और दो आशिकान। आशिक मुंग को पाकिस्तान के अल्लाह का नए शक्ति मुंग चे देशक नुम पाकिस्तान के वालू नु दिमागम दा आराम तोप तरफ तलाश। आशिक को क्या जरूर है काबे को जाने की, हम अपने कुए यार का काबा बनावे। बैतुल सनम को छोड़कर काबे को जावेंगे, वहां भी वो सनम है तो क्या मुंह दिखावे। बस ख्याल काबा तो पीजने ना, इश्क तो पीजने ना, काबा देसे द खलील तर काबे दा काबा दा गोरा द खलील टोलो आए द खलील तर काबे दा काबा दा गोरा चे सुख जोड़ कांदी वीरान हरम दजड़ यो लक काबे लवर्तलल पदुमर सवाब पकी निश्ता लकद यो गरीब जड़ चे खुदा द पारा खुशहाल के पके सवाब काबा चे उराना के दुमर गुनाह निश्ता लकबी गुनाह चे दियो मुसलमान लता तकलीफ और से गुनाह नंत कदम बिरता दिल अजारे अजारी लड़मा और खामार कदम बिरता दिल अजार मुंग लड़मान असी अठुए इन पूछल दे डंग लगा के फिरने खबरी मुंग न सुगदा न खबरी की चित्ता चाप से खा खबर की शैतानत हराम तो बेईमान पखला लैला पजड़ के टक दपा सब्रड पखला खंदा पजड़ बेईमान मुसलमान वले सर्द संडा सरमंद मेखे दौरज शेख दशपे खुरे प्रदी मालूना गिरा दे कलाशा सर्द संडा सरमंद मेखे दौरज शेख दशपे खुरे प्रदी मालूना शेख तासद दे शेखान वालो गोरे दे काबलाई बाइस्कोप सरा शेखान ची गर्दी बुझाई वाली दासे ची गिरा में नख का गिर का लिया
څه څه کې چې دلته اوړې راوړې په توپه ولګې دی خو وګوره عرض داو چې سوچ وکړئ دلازاري زمون کور کلی دی زمون دین ایمان دی دلازاري مه کوئ عزیزان خیراتونه مړو پسې دا مسله واوره اگر چې عمل په څوک نه کوي مړو پسې وریجی په خول عزیزان او رشتہ دار راغختل په دې کې ډېر ثواب دی او کده دې وریجو په پیسو غریب ولا بلستن اغستل چې د شپې په کې ود شي په دې کې ډېر ثواب وای پښتانه الکه داسې وکړه جمعات له چرته صفونه والا غریب ولا جامع و یا بم کومه خو عزیزداری د څوک بیا خلک خاندي دغه وګورئ انما الاعمال بالنیات قانون دی قانون چې د عمل مدار په نیت چې تا په دې نیت کو چې عزیزداري کې مسترګه اوچته شي مړی پسې والله که د اوربشې عمره ثواب عمره مویا مردود ته نفع ته نه درو ثواب پاغه شي برسي چې څوک جوړ کاندي ویران حرم د زړه حرم د چا جوړ نو عشق عزیزانو یو عجیب ماده ده چې الله پاک پچا کې پیدا کړي او هغه عشق په صحابه کې نو ما چرسیانو ته وی چې یو معشوقه ده او دوا عاشقانی یو عاشق داسې دی چې معشوقه ورته आवाज وکړي فلانیا هغه وجه لبیک وسعدیک داسې ورته یو عاشق داسې دی چې فلانیا فلانیا او ډډه واړی کټ ہاں جی او فلانیا اوئے گل سن نو را پاس سترګې مګي راشي وي تاسو سوین اور ته زارک شخوار نامه مې د رجستر نه وېست نو ما دې چرسیانو نه تاسو کو چې په دې مې پوي کوي چې دې معشوقې ته به کوم عاشق په زړه کې ډېر ګرانی دا چې کوم आवाज سره ورته داسې اټینشن ولاړي او کنه چې سترګې مګي د ګوګو غوندې او ګنټه پس راشي ماته وی جی هغه چې کوم ورته داسې ولاړي تابعدار دا به ډېر خوښي ابل وې څه پاگل دی ما زه دا نه وایم چې چرس خراب شی دی او چرس چې دی دا سړی نه بې غیرت جوړ تاسو دا چرسیان وګورئ ټول ګوګوان دلته د دې بازارونو شاته دلته جنډو خانې وي دا په خخته چې سر کیدي او پمپونګې راکاږي خبر نیم چې اوشته که نشته کم شی لا نشته کم شی لا کم شوی هم دی دلته به ډمې وې صاحب ډمې به وې صاحبه اوس بالخانو کې مخامخ نه ناستې دننه ناست خامخا ګډېدو مډېدو لی چې څوک بوځي اجازت وغواړي نو بیا د ګډېدو پخوا به روا او ناروا د خدای او د رسول په لاس کې اوس روا او ناروا دوی سره دي که دوی ووایي چې جایز نو ګډېږه که دوی ووایي چې ناجایز نو ډبه ګډېږه تاسو خیال راغی نو عرض مې دا و چې دا به وي لکه ډمې اوس ولې موجودې دي یو یو رونی صحیح او دا د دنیا طالبان ټول بې ښځو دي ور په نکاح کوي یو ښځه به هم داسې نه پاتې کېږي ته به ګډېږې ولې ما ته وګورئ ما ته وګورئ د لاهور د جنگ اخبار پرونی د منځ پاڼه وګورئ یا د جمعې په ورځ چې د دوی هغه مبارکه ورځي نو په دې کې د جنکو فوټوال پرونی پاڼه کې جنکۍ اکی کوي او هغه اکی نیولې کوم ځای سره ده
او کوي څنګه اے شرمېدلو تاسو په کومه خوله د اسلام نوم لئ اے شرمېدلو اے قوم شرمو اسلام شرم تاسو خو اسلام په شرمونو شرم تاسو ورشئ د لاهور او د کراچۍ د جنکو فوټوان وګورئ په خدای قسم په یورپ کې د انګریزانو فوټوان داسې نه پلیتۍ سره شایع کیږي لکه په پاکستان کې چې د مسلمانانو شایع ٹھیک ہے جی منظور منظور ہمیں سب کچھ منظور ہمیں کیا ہے ہمیں تو کوئی تکلیف نہیں ہم تو ملا ملا پارا زمانہ کے پا مزو کی پاکستان کے اوگورے دا ټول دفن شو ملا امغا سے نیغ نیغ گرز دا ټول دفن شو ہونا عزیزانو انصاف خشه انصاف گورا پا ټول ملک کی سرکاری خلق یا غیر سرکاری خلق مارشاء اللہ خوخی تاسو ټول وایي نه خوخی لیکن مسلط ده په ملک نه په پاکستان کې ټول ملک چغې د اسلام وای کنه وای نو چې کم شه د ټول ملک خوخته ناراضي او چې کم د ملک خوخ نه دی په زور په دې مذهب ورته کېنولې خبره ده کنه کم شه چې ټول ملک نه خوخی اخو مسلط ته او چې کم شه ټول ملک چغې وای تاسو وای چې یاره ټول خو په یو ځای نشي کېده مونږ هم دي تا د خوږ ګوتې نه نه نیسو زمونږ دا ملک دی پاکستان زمونږ ملک دی دا نظریه پاکستان ټکې یو څو کسانو راویستی و خو چې څوک بیا خوښ نه و ویل بیا دام سورګیری دی نو کوړکی بیا کړ نظریه پاکستان چې څوک خلافي د هغه نه سر قلم کول پکار دي په دې خبره پوهېږئ علماء نه لوی دوست د پاکستان بل څوک نشي کېدی لوی دوستان د پاکستان چې دي علما دي په خدای قسم لوی دوستان علما دي پاکستان آباد علما غواړي او پاکستان آباد دوی غواړي علما آباد په دین او اسلام غواړي او دوی آباد په دمتوب او شراب او کباب فرق دا زه پاکستان چې ټول تاسو په ایمان وای دا دومره زرګونه خلق اوس دلته ناست دي زرګونه هغه ورځ راته چا وویل ستاسو دې جلسو کې خلق ډیر نه مال زمونږ جلسو کې ما زمونږ جلسو کې خلق ډیرې خو دا لیکونکي پوهېږي نه دا د بارډر صوبېداران دي نه د بارډر صوبېداران پوهېږي نه په 16-15 مونږ جلسې زمونږ د اوږې خېټې فارسي ده قسم په خدای چې په تحت سرا کې ننوځو دا خلق به راپسې راځي اوږې خېټې فارسي مونږ سره هېڅ نشته علاوره الوی دی هم نن جوړ بند دی چې څه خو یې در باندې ویش کړی هېڅ نشته د نوری جان قبر دے وی بر مزار ما غریبان بر مزار ما غریبان چراغ نے گلے بر مزار ما غریبان نے چراغ نے گلے نے پرے پروانہ سو زد نے صدائے بلبلے من خود غریب و خبر دے ایس پنش لیکن دام ایمان دے چھ دا پیخور
مسلمان سکے چې د صوبه سرحد مسلمان کمون اور ته ټوپ کو را سره به ټوپ کوي اور نعرہ تکبیر علماء حق عزیزان مونږ سره نور هیڅ نشته سوا د الله نه او د جناب محمد رسول الله چرسیانو وی چې هغه سره په د دې معشوقې ډېر عزیزي چې ورته داسې ودرېږي ما زه دا نه ویم چې چرس خراب شوی دی خو داسې سړی لږ لټ غوندې کي او حی علی الصلاح حی علی الفلاح د معشوقې آواز دی نو چې دا وشي او ته د معشوقې دربار ته رامنډه نه کې نو د عشق د رجسټر نه به دې نامه وځي توبې وویستې په هغه ځای نن یې وګوره تبلیغي جومات کې دي او دومره دومره ګیرې پرېښي نو عزیزانو مونږ نه چې بعضې وخت کې دا خلک پرې پرې نارې وایي لږ زمونږ ژبه هم سخته مونږ کې لږه نرمي هم پکار ده که یو سړی سور کافر وي نو د خپې نه بیا رانیسو داسې اسلام ته بیا راکاږي مونږ نه د دغه شیخان ځان نه جوړوي چې ای به دا چل کړی چې په لاره به تلي هلکه څه چل دی وی به چې ګیر خریلی مې په مخو نه لګي ګیره خریل ښه کار نه دی خو ګیر خریلي له به تبلیغ څنګه کوي لکه مرزا بیدل اشعار چا واورېده چې یاره دا به څومره نیک سړی چې کتو ته راغی تپوس یې وکړو چې مرزا بیدل کوم جومات کې خلوت کې خلقو وی جومات په ما نشته نئی دکان کې وګوره ګیره کلی ورغی ورته داسې ګوري ورته مرزا بیدل شما ریش رامې تراشي ګیره کلی هغه ورته ریش رامې تراشم لیکن دل مخلوق را نه مې خراشم ګیره کلوم خو د خلق وړه نه ازارم هغه ورته لو کم بخت بتراشن ریش دل رسول الله را مې خراشي په ګیره کلولو په خدای قسم ته د محمد رسول الله زړه زخمی کوي مرزا بیدل نیمه ګیره کله کړې وه نیمه پاتې وه بې اوشه پرېوت چې په اوش کې شو ورته وی جزاک الله کے چشمم با ساختی جزاک الله و سړی خدای دی تعالی ډیر لوی جزا درکې کہ مرا با جان جان हमरा ساختی دا سے خبره دی راته وکړه چې عمل په وکړم نو محمد رسول الله سره دی یو ځای کړم نه د تبلیغ کول چل زده کوي ممکن دا عادت شته که چېرته قبر لور شو او څوک داسې لا دوه شرک شرک مشرک مشرک که چالوا راوړه مشرک مشرک کینه خدای دې ورک که چې ورک شي لږ عقل زده که سوچ وکړه سوچ وکړه کم بخته شرک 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 څوک دی مسلمان کړي دي که ټول دی کافر کړی یو سړی دی مسلمان کړی دی تر اوسه پورې چې دنیا د ټوله کافره کړه پس نو شرک شرک مه کوه چل زده کړه حکمت قرآن چې کوم ویلی مونږ پرېښ که زه امام ژبه مې کوتک دی په خلقو مې رئیخ دی که نور دی که نور دی عزیزانو چل زده کړه ګوره دی خوا ګوره پیغمبر اخلاق د تبلیغ متعلق څنګه کاڼي وورېده دعا کوي غر کم دا طائف ټول لاس اوچتوي چې نه یا الله د طائف خلکو په ما د کاڼو باران وکړه خدای د دې بدل کې ته پې د رحمت باران وکړه خلق عظیم چې قرآن ویلی دي د هغې برکات دي چې تر تا او ما پورې اسلام راورسېد د هغې برکت دي تا او ما نه وروسته اسلام پاتې کېده ما ته ګران ښکاري ځکه چې مونږ کې خلق عظیم نشته نو عزیزانو اخلاق ټیک کړي خبرې تبلیغي جماعت والا په ټوله دنیا کې واحده ډله ده چې د دې نه ښه مسلمانه ډله بله نشته تبلیغي جماعت والا بستره پوګه روټۍ نه غواړي چای نه غواړي
جامع وینځل نه غواړي، دیچکه نه غواړي، پیاله نه غواړي او جمعات ته درشي چې د خدای د دین دعوت مې راوړی دی. او بدبخت قومه دا اتمام حجت کیږي لګیا دی چې سبا ته ونه وای چې یا الله ما پسې څوک راغلی نو. تبلیغی جماعت کې د سړی وضع قطع چال چلن دی یو مسلمان شي، زمونږ وضع قطع د بدماشانو ده. تبلیغی جماعت کې د سړی خبرې داسې شي لکه د یو مسلمان چې پکار په دنیا کډله ده نو واحده او واحده ډله د تبلیغی جماعت. اگر چې زه خپل ځاني کمزور هم، صدر کې قریشی صاحب خدای دی وبخي، ما ورته چې میں بھی آپ کے ساتھ جاتا ہوں ذرا گشت کرنے. وہ نہیں مولانا صاحب مسجد میں بیٹھے اور ہم گشت کر کے آپ لوگوں کو لے آتے ہیں پھر آپ تبلیغ کریں گے. میں نہیں، میں جاتا ہوں. چاغ عزیز بلڈنگ تورلو یو دروازہ موٹا کھولا، پاس نو کون ہے جی آپ ذرا نیچے تشریف لائیں. کون ہے جی کچھ ساتھی آئے ہیں ذرا چراکوزی کی نو خزی تو خزا اور کون وہی کوئی داڑیاں والے کھلوتے ہوں پما ہو پیریان رہا چلان دے رہا کشو دا سے ادرے لو کہے آزمونگ امیر صاحب ورطا ہوئی چھے جی کوئی ساتھی آئیں تے مسجد آپ رات مغرب کی نماز کے بعد تشریف لائیں، کوئی دین کا بیان ہوگا اور یہ ورطا میں تو عیسائی ہوں. ویسے ہی آتے ہو پرائے بیگانے دروازے کھٹکھٹاتے ہو، جاؤ کام کرو. وہ انہیں آپ تشریف تو لائیں وہ جاؤ جاؤ داڑھی مت ہلاؤ. وہ چھے دا ہوئے کنو یو پڑنگ شو پدے ما چھے ما ہوا چھو میں والو دے پریواتو چھے پریواتو اور پسی ورغا مچت میں کو بیاد دے زمکی میں نشتا چھے کیں پیں پاس نے خزم شور جوڑ کو چھے شور جوڑ کو قریشی سے عبزت انہی وما روان دے منڈے کڑے کورتا خطو چرالو جماعت تا ماتا ہوئی چھے اوہ یارا آپ نے عجیب کمال کیا. میں تو خسی تبلیغ نہیں کر سکتا، خسی تبلیغ نہیں کر سکتا. وچ آپ پھر بیا بچے ماں ورطا ہوئی چھے میں بھی آپ کے ساتھ نہیں آپ بیٹھے، آپ ہمارے ساتھ نہیں. اس دیکھو گو رہے سلام پر کے جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی، سلام پر کے جس نے گالیاں سن کر دعائیں دی. منگ دسی کولی تبلیغی جماعت والا کئی دسی کئی کنا کئی کنزل ورتاو کا دعا بدرتاو تاسو خیال رہا ہے نو عرض میں داو چازیزانو دنیا گورے ٹولا بستا چه سردار کونین غند پاتے نش نو بل بسوک پاتے نش. اسرائیل علیہ السلام سکرات دا موت شروع کر. حضرت عائشہ فرمائی چه دا پیغمبر سر مبارک زما سینے سر لگے دلے ہو رنگ مبارک تکسور شو. اسرائیل توائی چه نور تکلیف ہمشتا کا اخلاش و یا رسول اللہ داخل میں پر اوپائے کی وانا دربان دی خیدے. سردار کولین ورطا ہوئے چہ اسرائیل روپے کے شپاڑ سنی تکلیف پا ماں کا کچھ زماد امت سر دیر میرا بانیوں کے لگ ساتھ چتیر شاہ انا للہ و انا الیہ راجعون. صدیق اکبر پس جواب لڑ چراشا صدیقہ آتا چی دکم شم پروانا ہے اگا شمع وفات شو. ابو بکر پمندر آگئی پیور پریوت چگے کڑی چی وا محمدہ وا محمدہ وا خلیلہ وا حبیبہ. دادا ابو بکر آواز پیور پروت دے
په یو مخم خکلئی او په بل مخم خکلئی او دا چغی وی وا محمدا وا حبیبا وا خلیلا اللہ بدو مرگان پتا نہ جمع کئی یو مرگو چرالیو پت وفات شوئی عمر چی واوریدل تورے روستا وی واللہ کچاوے چی رسول اللہ وفات شو اس بتی پدی تورا سر قلم کما دابم نوائے چی زما محبوب وفات زما عزیزانو دا عشق دا علمو دا سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ بیان دیر شوے دے سبا زمونگ دا مرگری نور جلسیم کئی سبا نہنی میں بجیل تقاسم علی خان کے بیا ماسپخین نپس نو شو بابا کے نہیں دعاو کئی پہ اخلاص دا کتابونا خرسی کی دام والے دعاو کئی اللہم احسن عاقبتنا فی الامور کلہا دعاو کئی چا اللہ دا پاکستان قانون قرآن کی اے اللہ دا پاکستان قانون قرآن و حدیث دا جناب محمد رسول اللہ کی خدا زمونگ دا ملک دار قسم آفتون نا پامان کے اوساتی خدا ٹول کفار تباہ و برباد کے دا مسلمانانو پہال رحم کی